دا کورونه مالونه کوس کرلاندی دی غاو مالونه شیدانی وړی دی زخمیانی په شفاخانه کې دی بیگا بالکل نیمه شپه وا ټیم لخوا مې بيخي فکر نه و چې زه وګورم چې ټیم څه وزکه چې ډیره ورختای و ملډ تلډم ډیر زیات وکړل زمنګ ونديانو ته ډیر زیات مرګ جوړلې اړولې ده او خدایشته ډیر زیات کورونه کې نه ولیدي حتی دا چې زما په خپل لاس باندې ډیر مړی او زخمیان هم راځي کړی دي او تر روختونه پورې خو نو امکانات او د سیو مازدم به پیدا کړل ورته او هلته مو ولېګل روختون ته خو لا ډیر بد حال دی تر وسه پورې لا مړی د کوټو لاندې دي تر وسه پورې لا خاور لاندې دي تر وسه پورې لا معلومات نشته لري چې څه بکیږي روسته بل د مړو حالات معلوم شي لا تر وسه پورې ډیر زخمیان او مړی شته لري منګ مان چې کړې په خپل ماشمان مې چې کړې د غوا کوټم راولې د لاله غوا په کمرا شو لالا د ماشمان ون دار مالت کې چې شور شو چې ماشمان د خلکو جړل د کوټي راولې د چا ماشمان مړ شو څوک خزي مړ شو للی زمونږ په کور کې ډیر دغه شو کوټي راولې د خنور دغه تم الله تعالی خیر government is trying to send helicopters to aid people but you know the issue is that the aid economy here has been devastated but getting aid to people in need has always been extremely difficult now they're trying to rely as much on local aid agencies but those are the ones that have felt the greatest impact from the sanctions from the cutbacks from the pullouts from all of those things they will really struggle to deal with this issue until international aid agencies can pump in money can pump in more support because at the moment they're really undersourced and underfunded